کوزیر چکدرہ بازار کې د لیویز هډ کوارټر چکدرہ مین جی ټی روډ باندې یو ټرافیکی حادثه کې یو تن بهاک رسیدل دی. د حادثې ښکار شوی تن پیژنګلو د سلویخت کلن افغان مهاجر کیمپ اوسیدونکي ضابط په نوم باندې شبره دغه مړې تحصیل هډ کوارټر چکدرې ته منتقل کړی شبره. پولیسو د ټرک ډرایور په موقع باندې نیولی. تاسو خبرو د کوزیر چکدرہ بازار کې د لیویز هډ کوارټر چکدرہ مین جی ټی روډ باندې یو ټرافیکی حادثه کې یو تن په حق رسیدل دی. د حادثې ښکار شوی تن پیژنګلو د سلویخت کلن افغان مهاجر کیمپ اوسیدونکي ضابط په نوم باندې شبره دغه مړې تحصیل هډ کوارټر چکدرې ته منتقل کړی شبره. پولیسو د ټرک ډرایور په موقع باندې گرفتار کړی. لیویز هډ کوارټر چکدرہ مین جی ټی روډ باندې یو ټرافیکی حادثه کې یو تن په حق رسیدل دی. د حادثې ښکار شوی تن پیژنګلو سلویخت کلن افغان مهاجر کیمپ اوسیدونکي ضابط په نوم باندې شبره. مزید تفصیلات معلومو د خپل همکار احسان دانش نه. جی احسان دانش، تفصیلات نه خبر کړئ. جی نور، بالکل نن سهار وختي دا واقعات مخې ته راغلي دي. هینو ټرک C8157 کوم چې ډرایور محمد ریاض چلو، چکدرہ بازار کې افغان وګړی ضابط خان ولدی ارسلا خان چې د چا عمر تقریبا 30 کال دی، د ټرک په ضد کې راغلی دی او په موقع باندې وفات شوی دی. بلخوا مقامي پولیسو دغه ډرایور محمد ریاض د چا تعلق چې د سواد بحرین سره دی په موقع گرفتار کړی دی او حوالات کې مند دی. جی صحیح مننه احسان دانش تفصیل لپاره.